welcome back to my YouTube channel Yummy Vlogs. آج ننزل داس زوي تراغلي أنت أتامو بال نمايدو كاركة. ما شاء الله شما شعور ذا وشا. فريد شا تري يو دا يوم موبايلي بلاو كار. كمان 20. كمان 20. نو دا بلاو كار دي بلاون سيبتا. نو زكاة شيء. بلاون نبتا وكاي دا ويزيت سرنج بتوالا كدا. بلاون سرنج موبايل سرنج ديركا. الحمد لله شام مزدور ريت ريت كسر انگه دیر کا شریٹ کیر کڑا دا پری خوینا دیر پری اس گڑا گزرائی کڑا دا شا نورا سلیم سے سر انگه دی کون سر انگه راوندا الحمدللہ سر انگه اللہ ہر تو سے ویز ایک میجا ڈیرا شکریہ گل جلیا کنا تو سے ویز ایک روتا بس دا موبائل نو دی میجا نورا سلاشتا دس نورا موبائل نو سدا سے نورا خاص ایکٹیویٹی کای گلا ایک الحمدللہ ٹول پر ٹائم سے موجود ہے اوپو ویو ریئل می ٹون مکمل ہے اے ٹو زیڈ موبائل نہ سر موجود نو ا بڑا صحیح دی کرنا بغیر بل کرکٹ یا مرکز تا لڑا کے کنا مرکز تا سو فٹ بال کو مزیگار الحمدللہ ش زبردست انجائے کی فٹ بال کو بس دا زندگی خوان کی شی دے کہ دا زندگی خوان کی کی جو ٹائم سرا بل ایکٹیویٹی ہے کا یا تبدیل کا ہے سر یا نہ کرکٹ تو کو تا کپڑا بٹی پکڑا تھینک یو سو مچ ولاغ جوړو کلا کلا خپه سي امي جو ما ډور غوندا ما ذکر ملاقات سره کوجه کلا پندای نه روشو نو کلا کلا دا سم سير من دي او چيپس وغيرها من دي خپه سي سره انګه شي الحمدلله دربار يې کاروبار سره انګه راوندا الحمدلله شره وندا دا دې ممون بکرای سره پر مخ اپ در سایڈ کے وڑی گیا والا سٹار لگا والا دا ملگری وزٹ ویتا کوایشی اغه ته غوکه چې دا ریپورت وکړي د مور څنګه سره بلغه مو